ویل کیږي چې امریکا د زمینو هیواد دی. ډاکټر کوشان هم له دغو زمینو څخه پوره ګټه اخیستې ده. نوموړی یو سوداګر دی چې د کالیفورنیا په مرکز کې د ساکرامنتو په ښار کې د کینګ انټرنیشنل مارت په نوم لوی پلورنځی لري. ډاکټر کوشان یاد تجارتي مقام ته له ډېرو ستونزو ګللو او کړاوونو زغملو څخه وروسته وررسېدلی دی. کوشان لومړنی تجارت چې د میلیونونو ډالرو ارزښت یې درلوده له لاسه ورکړ، خو د تجارتي ژوند لوړو ژورو ته تسلیم نه شو. خپل تجارت یې له صفر څخه پیل کړ او خپل مارکیټ یې بیا له درې ورونو سره یو ځای په 2020 کال کې پرانیست. دای خپل تجربو ته په اشارې سره وایي: من بسیار نکته ها را یاد گرفتم، بسیار موضوعات متوجه شدم و تصمیم بالاخره گرفتم که آله ما باید دوباره شروع بکنم، از صفر شروع میکنیم با یک طرح نو، با یک استراتژی نو، با استفاده از چیزهایی را که ما آموختیم و از سر شروع کردیم. شکر خداوند است که ما فعلا به مو هدفهایی را که تعیین کردیم به مو سمت حرکت هستیم و یک موفقیت نسبی را از آن خود کردیم. د ډاکټر کوشان په دې مارکیټ کې له حلال خوراکي توکو څخه نیولې د کور تر لوازمه پورې هر څه شته دی. له ډاکټر کوشان سره ویشت کسان د کاریګر په توګه کار کوي چې ډیری یې افغانان دي. د دې مارکیټ مشتریان د دغه مارکیټ له سرویس څخه راضي دي او خوښۍ څرګندوي. افغانی بزنس سو ته احترام لرو او ټول ته خوشاله یستو چې افغانان دی خدای همیشه آباد لري. سرویس یې ډیر ښه دی، ډوډۍ ډیر ښه ده، وچه ډوډۍ او غوښه او دا نور کوم شیان چې ضرورت لرو کورنۍ ډیر ښه یې تهیه کوي. چون مردم افغانستان ضرورت دارن د میتو سوپرمارکیټ، چون چیزایی که د افغانستان بود د سوپرمارکیټ میتونیم به آسانی پیدا کنیم. ډیر افغانان چې په متحده ایالاتونو کې ژوند کوي هلې ځلې کوي چې خپل شخصي سوداګریز کاروبار شروع کړي، خو دوی له ډول ډول ستونزو سره مخامخ کیږي ځکه چې په امریکا کې سوداګري پیلول آسانه کار نه دی. هغو افغانانو ته ډاکټر کوشان مشوره لري. این نکته را ما بسیار زیاد توصیه میکنم برای افراد اشخاص را که میخواین کاروبار تجارتی را شروع بکنن، ولو کوتاه مدت همیشه و باید برن در عین بزنس همراه یک کسی کار بکنن، بعد از او قدرت فکری و دماغی خود به کار بندازن، یاد بگیرن و بعدش میتونن که به صورت مستقل به این کار بکنن و یک دستاورد داشته باشن. د ساکرامنتو په ښار کې چیرې چې د افغانانو نفوس ډیر دی، ځینې افغانان پر دې توانېدلي دي چې شاوخوا 500 سوداګریز شرکتونه پرانیزي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا تلویزیون.